زیات مشهور یم د وخت نه د حالاتو نه مخکې هم ډېر عزت راکړی دی او نن هم په دې موقع باندې ډېر زیات عزت راکړو ورسره ورسره څنګه چې تاسو وایئ دا دعا چې دا د دې حقداران دا درې شخصیتونه چې ناست دي حمید شاه خان حمایت الله خان ایاز خان او یو چې چیف سیکرټري صاحب چې ستاسو سره یې کوم رد اخلاصه مدد کړی دی زه ستاسو نور ټولې کابینې له طرفه دوته مبارکباد ورکوم چې زموږ د موجوده کابینې شامله چې ده الله تعالی د دوه په لاس باندې اوچته وساتله او ستاسو پړونو کې د دې کابینې او د دې موجوده حکومت هغه مینه محبت یې پیدا کړو د مینې محبت بنیاد چې دی هغه تاسو ته ستاسو حقوق چې کوم چې تاسو ته نه میلاوېده په الیکټډ ګورنمنټونو کې په نورو ګورنمنټونو کې هغه نن څنګه چې د زموږ ضرور وي چې حمایت الله خان وي چې که د سرکار د خزانې نه نه وي نو زه به د خپلې خزانې نه درکړم نو الحمدلله دغسې مینه یې زموږ د ټول ډپارټمنټ د هر منسټر سره او د هرې عهدې د سړي سره کړې ده او د دوی په وجه باندې زموږ هغه شمله موچه کړې او د دوی په وجه باندې تاسو ته تسکین میلاو شوی دی ستاسو بچو ته تسکین میلاو شوی دی د ستاسو د طرفه او د خپلې ټولې کابینې د طرفه دې شخصیتونو ته یو ځل بیا مبارکباد دوله دغسې جرات او همت ورکړي چې د ټولې صوبې د مخ په دغه شان شوکت سره په دغه سخاوت سره د ټولې صوبې خدمت